د الله نه چې سوال کوي نو طریقه یوه دا ده چې ته به اول د الله حمد او ثنا بیان کړي، بیا به خپل حاجت بیان کړي، یا که د بل چا حاجت دی هغه به بیان کړي. او کله داسې کېږي چې سړی خپل حال ورسره هم بیان کړي عجزي، لکه سورة القصص کې موسی علیه السلام سوي رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، یا الله زه ستا طرف نه چې کوم خیر راځي زه ورته محتاج یم، زه فقیر یم، زه غریب یم ستا په مخ کې. زکریا علیه السلام په سورة مریم په ابتدا کې او په سورة آل عمران کې چې دعا یې غوښته نو دقه وی یا الله هډوکي کمزوري شوي دي او سر مې تک سپین شوی دی. ولې دا خبره کوله؟ عجزي الله ته راښکاره کوله. ګوره الله ګوره په دې ډېر خوشحالېږي او دی خوښه ده چې بنده هغه ته خپل عجزي راښکاره کړي. حالانکه الله ته د عجزي معلومه ده، خو الله دا خوښوي چې دا بندې زما په مخ کې ظاهره کړي. نو څه مو خیال دی؟ الله خو به د خپلو بندګانو ډېر مین دی. هغه بندګان چې خالص د هغه بندګي کوي د پیغمبر په طریقه کې، دا خو د الله خاص بندګان دي. خو چې کله دغه بنده بیا الله ته خپل عجزي بیان کړي، ورسره د سترګو نه اوښکې هم لاړې شي، د ده دا دعا به الله نه قبلوي. او په دې کې ډېر مثالونه موږ ته یاد دي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ژوند نه. خو بیا خبره اوږدي، لنډه دا چې دې صورت کې د دعا د غوښتلو طریقه هغه وښوی شو. طریقه څه ده؟ حمد او ثنا ووایه. یو حدیث کې دا هم راځي چې درود ورسره ووایه. ګوره دا لازم نه دي، واجب نه دي ته درود ووایې، لازم او واجب نه دي چې ته خپله غریبي او خپل عجزي بیان کړي، خو د دې دپاره دي چې ستا د دعا د قبلېدو هغه د دعا د قبلېدو لاره هغه ډېره شي یا موقع ډېره شي دعا د قبلېدو. او چې سړی دعا کوي خو زړه کې دا دي چې زما د دعا الله قبوله کړي، نو ته به اوس هر هغه ممکن کوشش کوې چې د هغې د لاسه ستا د دعا قبولی شي. نو په هغه کوشش کې یو طریقه دا ده چې دعا په ښایسته طریقې سره وغواړه، د الله صفت وکړه، حمد او ثنا ووایه، په پیغمبر باندې درود ووایه، خپل عجزي الله ته راښکاره کړه، بیا چې څه غواړې هغه وغواړه. او یو کس دعا غوښته په مسیح نبوي کې، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته غوږ و، نو هغه ډایرکټ دعا وغوښته، په پیغمبر یې درود ونوي، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډېره تادي وکړه، ده تادي وکړه وي. بیا چې کله په بله موقع هغه په پیغمبر باندې درود ووایي که نه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وایي اوس چې څه غواړې الله به یې درکړي. او بیا د دې بعضو دا دعاګانې دغه خو پرېږده، حمد او ثنا سیټ ته که، درود سیټ ته که، خپل عجزي راښکاره کول هغه سیټ ته که. دا لاسونه به داسې نه ولي، یو ته به ګوري او بل ته به ګوري، بیا به پکې لاسونه داسې مږي رامږي، هغه دی وایي څه دا ورته هم پته نشته، خو دا یو عادت دی چې د فرض مانځه نه بعد به دا چل کوې، او بیا چوف او په خپل بدن یې راکږي او بیا راشي مولوي صاحب پسې شیخ صاحب پسې نه قبلېږي دعاګانې چې چل. ته به وایي دا غټ داسې بزرګ دی د دې دعاګانې نه قبلېږي. ستا د دعا دا طریقه څه ده؟ دا خو ته بدماشي کوې. ما ته اوس ته ویلي دلته خوا کې د یو کس دوکان دی او هغه د لمانځه نه بعد د دوکان سم ته به وایي چې بس د دوکان ته تښتي د لمانځه نه بعد، او چې څنګه د لمونځ ختم شي وځي. نو هغه زه یو ورځ زما هم کار و، زه هم ډېر زر ووتم، نو هغه هم ووتو، نو هغه دیزې کې زما د مخې د راکې د ګوټ کې بلکل، نو په روان یې لاس وچې کړي دعا په روان یې داسې او ګوري بلډینګونو ته ویلا رکوع شوی، د دې به مو وسوي چې الله زما دعاګانې نه قبلوي. داسې طریقه ده عجزي ځان کې راوله او په ښایسته طریقې سره دعاګانې وغواړه. دا دلته بیان شوه په سورت الفاتحه کې دا مسله شتي. الله اکبر. بعضو علماو دا طریقه ذکر کړې ده، وی کله نه کله دعا خلک څنګه غواړي، د چا نه چې غواړي د هغه صفت بیان که. بس لکه یو سړی کیني که نه او سوال کوي، یا الله ته رحمانې، ته رحیمې، ته کریمې، ته دای، ته دای، ته دای، او بس دا هم ګورې دعا ده.
ځکه تا چې د چا دا دومره صفت وکړو هغه خبر دی په دې باندې چې ته څه غواړې. دا طریقه به تاسو ته نه تجربه کړي، دا مې یوه طریقه ده. او الله سبحانه وتعالی په سورة الانبیاء کې د خپل پیغمبر تذکره کړې ده د ایوب علیه السلام. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. الله أيوب من تو یو پیر چغه والی ایوب علیه السلام. خو هغه لنډه په دوه خبرې کړې وې، خپله عاجزي بیان کړه. یا الله وي سخت روانه ډېره ده، ښه نو ویې الله ته او وی ته مهربانه او ښه ډېر مهربانه. بس فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر. الله وی موږ هغه دعا قبوله کړه، اواز یې واورېد. رب العالمین خو پوهېږي چې ده په زړه کې څه دي، کله دعا دي څه غواړي. خو ګوره دا راته ووایم، یعنې په دې به دا خبره ختمه کړم، د دې دعاګانو په باره کې رازونه که معلومول غواړي د داسې کس سره کښېنه چې هغه ډېر دیندار او د دعاګانې ډېرې غواړي، هغه به درته داسې ښایسته ښایسته خبرې ډېرې وکړي. او که ته په دې کې نه پاتې شوې، دعاګانې ډېرې نه غواړي، دې ستا به تجربه نشته او نه دغه سړی په دې رسي. په دې باندې کښېنه د هغه عالم سره، د هغه دینداره ملګري سره چې هغه د الله سره دا مضبوطه رابطه ساتي د دعاګانو. دا اوس یو ناشنا طریقه ده چې ته صرف او صرف د الله حمد او ثنا بیان کی بس. او الله علیم بذات الصدور دی، ستا په زړه کې څه دي، کوم حاجت ستا الله ته د هغې پته شتي که نشتې ورته پته ورته شتي. ها دعا څه وغوښتې شوه؟ وښایه موږ ته لاره نیغه، اهدنا هدایت، موږ ته هدایت راکړه. دا هدایت ټکی نه دی، هدایت دا په قرآن کې 300 پیرې راغلی دی، 298 298. او هدایت معنی خو واضح ده، ښودل، دې ته هدایت وایي. یا الله موږ ته وښایه، هدایت راکړه موږ ته کوم طرف ته؟ نیغې لارې ته. هدایت ګوره الله چې د مخلوق له کوم هدایت ورکړی هغه په 2 قسمه دی، یعنې لارې ورته ښودلې ده. هدایت لارې ښود ته وایي. یو هدایت عام دی، الله دې ټولو مخلوقاتو ته کړی. کوم هدایت دی؟ نه ستا د جواب صحیح دی، خو که تعبیر دی ولا صحیح نه. هدایت په معنی د دې چې الله ټول مخلوق ته د ژوند د تېرولو طریقه ښودلې ده، دا هم هدایت دی. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. الله غزاد ته چې دا مخلوق ټول پیدا کړی دی، فهدى نو بیا ټولو له هدایت ورکړی دی، ټول مخلوق له هدایت ورکړی. دلته کوم هدایت مراد دی؟ یعنې د ژوند د تېرولو طریقې ټولو ته ښودلې ده. دویم هدایت د الله د طرف نه هغه دغه هدایت دی چې خیر لارې م ښولې ده، د شر لارې م واضحه کړې ده. وهدیناه النجدین، الله 2 لارې ښولې دي، لار د جنت، لار د جهنم. بیا د انسان له اختیار هم ورکړی دی چې د الله د اختیار نه لاندې دی چې دې کومه لار خوښوي روان دي شي. دیزی کی طلب کیږي چې اهدنا الصراط المستقیم، یا الله ما ته وښایه لاره نیغه. یو 2 خبرې دلته یادې کړه. ما ته وښایه یا الله لاره، د تګ دپاره څه پکار دی؟ لاره. لارې نه بغیر کار کېږي؟ نه کېږي. نو ما ته وښایه لاره. بیا دویمه خبره اهمه ده چې دا لاره راته م نیغه وښایه، ځکه که کږه وږئ نو بیا هم نقصان دی.
نو وښایه ما ته لار او چې دا لار څه وي نیغه وي. بله خبره دا سوره فاتحه په مانځه کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم ویلې ده، صحابه کرامو او څومره نیکان چې وو او دي او وي به ټول وایي، ټول محتاج دي دې ته چې الله ورته هدایت وکړي. ولې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به په دعاګانو کې نه وي یو پکې دا اللهم اني اسألک الهدى والتقى والعفاف والغنى، دا یو دعا و د پیغمبر صلی الله علیه وسلم. زمونږ دې پښتنو ته چې کله ووایي که نه که چا سره دې خبر روانه وي الله تا د هدایت وکړي غوسه شي، الله دې وي تا ته هدایت وکړي. پیغمبر ګوره په مانځه کې وایي اهدنا الصراط المستقیم او اللهم اني اسألک الهدى، خو دې دا نه وایي چې الله دې ماله هدایت راکړي. موږ خو هر وخت د مرګه پورې هر وخت د مرګه پورې هدایت ته څه یو محتاج یو چې الله موږ ته نیغه لار وښیي، هغه لار چې هغه الله ته رسي.